الله سوی انا انزلناه فی لیلۃ القدر دا قرآن چې موږ نازل کړی دی له لوح محفوظ نه بیت العزت ته چې اسمان کې کومه کوټه ده نو دا موږ په دې شب قدر کې نازل کړی دی دا د دې د شپې هغه برکت ښیي چې دا دومره د برکت شپه ده چې قرآن عنت عظیم الشان کتاب الله وی ما دې کې نازل کړی دی او بیا الله سوی ليلة القدر إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر دا دوالو جهانو سردار مبارك توي تا تسبت لگی چی ليلة القدر سده دا ليلة القدر اغا پزیلت و تخیی چی دا دی سمر پزیلت تی ليلة القدر خیر من الف شهر چه کم انسان پا ليلة القدر پا دی یوش پا بانده دا اللہ پا عبادتو کی نو چې دې زر میاشتې د الله عبادتو کې هغه زر میاشتې چې په هغې کې ليلة القدر نه وي نو دا یو شپه ده ليلة القدر چې د الله عبادتو کې نو د هغې زرو میاشتو د عبادت نه د یوې شپې عبادت دا بهتر او دا غوره دی هغه زر میاشتې چې هغې کې ليلة القدر نه وي نو ما درته وختي رونو وی چې د زرو میاشتو نه درې اتیا کاله او تقریبا څلور میاشتې جوړې شوې نو په دې یو شپه چې د الله عبادتو کې نو د درې اتیا کالو د څلورو میاشتو د عبادت نه الله زیات ثواب درکوي اوس دا د هغې نه څومره غوره ده د دې ثواب په دې شپه کې چې عبادت کې ثواب یې د هغې نه څومره زیات دی نو الله لس چنده یاد نه کړل الله سل چنده یاد نه کړل الله زر چنده یاد نه کړل دا د الله په علم کې ده چې د زرو میاشتو له عبادت نه د دې میاشتې عبادت څومره زیات دی دا د الله په علم کې ده ځکه دې ځای کې دا خیر دا طالبان پې پېږي دا د اسم تبعیل سیعه ده معنا دا چې دا د هغې نه ډیره بهتره ده پښتو کې موږ وایو ډیره غوره او بهتره ده نه د الله په علم کې ده چې دا د هغې نه رونو څومره زیاته ده او دا شپه دا د په دې اخیرو ناتکو شپو کې راځي او د دې دا برکت دا سلک سات پورې حاسم نه دی یو قرآن کې راځي سلام دا سلامتیا ده ټوله شپه سلامتیا ده فرشتې هغه کارونه راوړي چې هغه سلامتیا والا دي او هی حتی مطلع الفجر د دې دا فضیلت او دا برکت دا د یو وقت پورې حاس نه دی بلکې دا د سبا د راختو پورې دی نو قرآن عنت عظیم الشان کتاب الله رونو دا په ليلة القدر کې نازل کړی دی اوس دا ليلة القدر په کومو شپو کې ده نو د دواړو جهانو سردار مبارک په رمضان کې د رمضان د ړومبو لسو ورځو رسول الله مبارک اعتکاف وکړ نو بیا یې په دې مینځ لسو ورځو کې مینځنۍ عشره کې رسول الله مبارک اعتکاف وکړ او د ليلة القدر د تالاش دپاره نو کله چې اخیری عشره شوه نو د دواړو جهانو سردار مبارک د خپل خیمې نه سر مبارک روخ که او صحابو ته سوی ما لس ورځې اعتکاف وکړ ليلة القدر مې تالاش کو بیا مې ورپسې لس ورځې اعتکاف وکړ نو ليلة القدر د اخیری شپو ناتکو کې ده که تاسو څوکم ما سره اعتکاف کول غواړئ نو په دې کې ما سره اعتکاف وکړئ او که تاسو ليلة القدر تالاش کول او طلب کول غواړئ نو په دې اخیری شپو کې رسول الله مبارک وی دا ولټوي یویشتمه شپه دریشتمه شپه پنځویشتمه شپه اوویشتمه شپه یو کم دیرشمه شپه د دواړو جهانو سردار مبارک وی دا دې کې ولټوي رونو د ليلة القدر ډیر زیات فضایل دي یو خو درته مه وی چې د قرآن حکیم غوندې عظیم الشان کتاب الله چې نازل کړی الله په دې شپه کې نازل کړی دی د الله چې څومره فرشتې دي دا فرشتې چې رونو دا پیدا شوي دي نو دا رب العالمین په شب قدر کې پیدا کړی دی ليلة القدر کې په دغې د قدر په شپه باندې الله دا فرشتې پیدا کړی دي زمنګ د نیکه د حضرت آدم علیه السلام د خلقت ماده رب العالمین په دې ليلة القدر کې جمع کړی ده د جنت اغزیب و زینت چې الله تکمیل ته رسولی دی رب العالمین په دې ليلة القدر کې تکمیل ته رسولی دی الله په دې کې تکمیل ته جنت اغزیب و زینت رونو ده الله پاک رسولی دی